قوت على پاک تاس کومون لا امولے پشاری کا راکڑے چکم دا تیر کروان پروگرام شوے وو بہم دنن کم کروان پروگرام دای نمون دا ٹولو کشان و مشان راغلی دمرا تعداد باندے پا تاریخ کے پہلا زل کومنا مشان او کشان او مشومان پا یو دای راتا دایو الحمدللہ مونگ ٹول دا خدا شکر گزار ایو چھے مونگ و تاصل اللہ پاک دا موقع را کرا او دا خلق را تاوی چھے دا کشمیر طرف تای موقع او آل تال دمرا سہولتونا نو چھے مونگ تاصل کے سنبال کری وی نو مونگ دا مجبوری نا کلام تا او ما غرنگ پر گرار او ساتلو خود دے دینا مونگ دا پیغام برکو چھے قبائل کا پا قبائلو کی دی کدل تا پا کلام کی منی دا کشمیر پا غم کے ٹول شریک دی و دا کشمیر پا یک جہتی کی با مونگ دا پاکستان نا قربانی نا برسار نا آخلو زا ور سرا دا خپل قوم دا تاسا ٹول شکر گزاری ہم و دا اللہ نا لک لک شکر گزاری مون ٹول مشان و کشان چا خدا پاک پا خیر و خوشحال سا دلتا پا سفر را ور سولو ہم دا غرنگی دا خدا نا شکریہ بے ادا کو دا اللہ پاک مونگ با دا خدا نا خیر غارو چې واپس موږ تاسو په امن او په خوشحالو سره به توان خپل کورونو ته ورسی که خیر زه نن د کوم پروګرام دی د ما خپل یو ذهن و ما ملک صاحب ما ته وایي چې موږ یو وعده کړی په خیل قوم کې په جلسه کې د قمرخیل او د ملک دین خیل قوم سره قمرخیل او د ملک دین خیل قوم سره کړی و چې موږ به د الیکشن کې چې خدای پاک کامیابی راکړي نو موږ به چکر راوهو چھے مونگ دا خپل ملگورو دے 2018 الیکشن ناکامی دا مونگ نوا و دے چاہ دا قوتونو دے چاہ دا ناانصافی دا وجہ نا ناکامی راغلا نو خدا پاک مونگو تاسلا پا دا سی طریقہ پا دوارو حلکو کے جیت راکڑو چھے ما دا خپل ذہن نا ما دا خپل سوچ و فکر نا ماوی چھے دا خپل کومونو دا خپل مشانو و کشانو کم قسم شکریہ دا کم قسم مونگ دا سی مقاولا ورکو چھے مونگو چول دا سی پا خوشحالے کی سرکینو و د ذکر چې کم جیت خدا را کړی د شکر ادا کو مونږ نن مقصد تیر په تیر د خدا د شکر ادا کړی دوه من لري سفر ان کړای یو خو نظر ام لیدا څنګه چې خبرو کې کلام چپ قسمت کې و چانه و خو ما په ملګرو ته کیسه کولا چې چکر هم ټوله والی جنگول راغلی یو خدا رنګ چکر به تاسو په تاریخ کې په زندگی کې پہلا وی د دې مقصد بداوی چې کار کې سم مشان هر خیل هر سپینګیره هر ځوان هر ماشوم هر سروان دی دا فرق نشه چې دا تاج محمد دی او دا ملک صاحب دی او دا یو کشر دی او دا یو مشر دی ټول پرانا په خوشحالی د کورونه راوتی یو نو دا رنګه خوشحالی چې موږ واپس کور ته ځو تاسو به نن چې لوړګي خلک د خیبر خلک شلمان خلک چې واپس لاړل هغه حیران وو چې موږ تاسو په تاریخ کې خو ډېر ځل کلام له لاړ یو خو هغه رنګه خوند و چې کوم دا پیره کوم خوند موږ حاصل کړو دا زموږ په تاریخ کې پیلا ځل دی دومره مطمئن اعلان کې ډېر کمه دوره ده د دور د دوره هیڅ شی هم نه دی خو د مذهب کې دومره ډېره وه چې هغه خلک ټول شکرې مسیجونه به راته کول انشاءالله تعالی تاسې که اخیر واپس درومی تاسې به دومره مطمئنه وو چې موږ یو اجنبي غوندې کار دی چې دومره خلک په یو ځای یو ځای تلل واپس په خیر او خوشحالۍ سره خدای کورو ته رسول دا د الله مهرباني په کار ده زموږ د تاسې اتفاق وجه ده د مونږ د تاسو د کامیابی وجه ده امید لرم چې د دې سفر نه به مونږ تاسو کشان او مشان ټوله ته یو مقصد حاصلو چې کدا رنګ مونږ تاسو په اتفاق فیصله کولې مونږ به تاسو الله پاک پاتې نه راولي که خیر زه د خپل مشانو او د کشانو ټولو وړو کار کر خاص کر چې ما به یو خبره بلر زم دا جلسه کې کړې وا چې کله دا کامیابی را درومي دا کامیابی د لیډر په سر کې نه وي دا د ایجنٹ باغ کی نوی چې کله ټول طبقه خلق مشان او کشان د ووډ په شکل کې د ایجنٹ په شکل کې د ورکر په شکل کې د مشر په شکل کې ملاو شي نو خدای پاک کامیابی کا حاصلې ان شاء الله تعالی د موږ د سفر نه دا مقصد دی چې موږ مشان هم ټول بس یو اتفاق یو موږ درمیان هم کشان هم یو او مشان هم دی ټول چې موږ کله په اتفاق نو موږ نه کمی نه وینو که خیره ورکې زه د خپل تاسو ډېر لاک لاک شکر گزار هم د خدای پاک او بیا تاسو ټول موږ شکریا ادا کوو چې تاسو دومره په جمع باندې مشان او کشان راغلی یو موږ د تاسو ټول شکریا ادا کوو.